السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته د حماسي کاروان د گروپ ټول ملګرو ټول هغه مسلمانانو ورونه چې دما بیا دغه تحقیق اوري مسلمانانو ورونو مسأله نن په دې اړه باندې ده آیا په ښځو کې میراث ته ده یعنی د جاهلیت زمانه کې عادت داسې و مسلمانانو ورونو چې ښځې به په میراث باندې وړل کېدلې نو اوس هم بعضې خلک دغه پوښتنه کوي چې په ښځو کې میراث ته که نشته ده نو مسلمانانو ورونو په اسلام کې په ښځو کې میراث نشته ده خو موږ ډېرو افغانانو کې دغه د جاهلیت عادت تر اوسه پورې رواج ده نو غواړم چې په دغه مسأله باندې بحث وکړم چې په ښځو کې میراث ته ده که نشته ده او دغه مسأله مسلمانانو ورونو خصوصا د موږ افغانانو پښتنو ورونو دا مونږ ډیره ده هغه که د افغانستان طرف ته پښتانه یي د مونږ افغانستان طرف ته پښتانه یي او که اخوا ته د پاکستان طرف ته نو دغه مونږ کې ډیر عادت د مسلمانانو ورونو د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه کې داسې عادت و جاهلیت کې د بخاری شریف حدیث ده امام بخاری رحمه الله په کتاب التفسیر کې باب کې ښودلی لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرها داسې چلو چې کله به چې یو سړی مړ شو یعنی د ښځې میړه به چې مړ شو اذا مات الرجل چې سړی به مړ شو د دې ښځې میړه کان اولیاؤه د دې سړي خپلوان به چې ول احق بامرأته نو د ده دا ښځه به چې وه دا به د دوی میراث وله خوښه به یې وله که یې خپله په نکاح کوي خوښه به یې وه که بل چاته یې په نکاح ورکوي او که خوښه به یې وه چې همداسې به یې ځان ته کېنوله او ویلی به چې دا ښځه چې کله یې میړه مړ شو نو دا د مونږ ښځه ده مونږ ته په میراث باندې پاتې ده یعنې د دې میړه خپلوانو به یې ویلي چې مثلا د میړه ورورې یا خپلوانو به ویلي چې دا د مونږ ښځه ده او هلته به یې د ښځې خپلوانو ویلي چې دا د مونږ ښځه ده نو الله پاک قرآن را نازل کړ لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرها تاسو ته حلال نه ده چې په میراث ښځې په زور ویسئ یعنی معنا ښځه خپل اختیار لري کله چې د ښځې میړه مړ شو پس له دې نه ښځه اختیار لري چې د همدې میړه په کور کې پاتې کیږي چې اولادونه ولري او په همدغه کور کې بل میړه کوي او که خوښه له دې کوره ځي که ښځه په زوره باندې ودول کیږي دا په اسلام کې حرامه ده د مونږ افغانانو ورونو دغه د جاهلیت عقیده څوارلس سوه کاله بعد تر څوارلس سوه کلونو نه څلوېښت کلونه پې راوښتي دي بیا هم مونږ کې دغه د جاهلیت عادت لا تر اوسه پورې شتون لري مسلمانانو ورونو علامه ابن جریر الطبري رحمه الله داسې لیکي امام ابن جریر اندغه سورۃ النساء تفسیر کې لیکي د دغه آیات په ترجمه کې د عطا ابن ابي رباح نه نقل کوي ان اهل الجاهلیه د جاهلیت زمانہ کې خلق چې ول کانو اذا هلك الرجل کله به چې سړی مړ شو و ترک امراه ښځه به پریښوده حبسها اهله د دې ښځې خپلوانو به دا ښځه بنده کړله ورته ویلي به چې یا به مثلا لیور به ورته ویلې چې یا به ما کوي او یا به دما وړکی زوی کوي حبسها اهله علی الصبی یکون فیهم یا به داسې و لکه موږ او تاسې کې اوس عادت ته چې کله یو ښځه واده کړي یا یو چا ته ورکړي د هغه میړه شهید شي یا مړ شي نو بیا ورته وایي دا د هلک خپلوان ورته وایي چې دا ښځه خو د موږ د موږ په میراث موږ ته مرا کړې وله نو چې میړه یې مړ شو نو اوس به د موږ بل زوی ته کښېني چې وړکی هغه ته به کښېني نو هغه تر اوسه دوه کلن او درې کلنې دا پیغله جلۍ بیچارهګۍ همداسې ناسته وي نو ابن جریر لیکي حبسها اهله علی الصبی یکون فیهم چې په دغه خاندان کې کوم وړکی وي هغه ته به یې کښېنوله الله پاک دغه آیات را نازل کړ چې لا یحل لکم حلال نه ده تاسې ته ان ترثوا النساء کرها چې تاسې ښځې په میراث باندې ویسئ په زوره باندې
دی یا په حدیث کې د سلاف زوم راغلی بعض روایتونو کې چې د ابو داود روایت ده هلته وی چې کله به د خزی میړه مړ سو نو بیا به د دې خزی لیوار یا بل خپلوان راجیک سو په دې خزه به ټیکرای واچاو نو تی به خوخه ولا چې د خزه به ځان ته کوله او که خوخه وا زوی ته به کوله خوخه وا یعنی معنا نور به د دوی په اختیار کې وا که خایسته به ولا په نکاح کوله به که بدرنګ به ولا غ به چرګی به بس په امدی کور کې ناست ولت تر مرګ پوري نو دغه د جاهلیت عادت تر اوسه مونږ افغانانو کې ستاسو مسلمان هر سړی دی په دې فکر وکړي دغه مسأله دومره زیاته ده د مانه د دې پښتنه کیږي چې کله دی ویخزي میړه شهید سي نو اکثره په داسې پیښو کې ډېر کیږي چې ځوانان میړونه یې مړه سي نو دا پاتې سي نو هغه ورته وایي چې دما به بل وړکي بچي ته کینې یا به مې ورور ته کینې یا به مې وراره ته کینې نو هغه واړه وي نو په زوره باندې کینوي ښځه چې ده په میراث نه وړل کیږي چې میړه یې مړ سو پس له دې نه دا اختیار لري چې خوښه په همدغه کور کې څوک کوي او که خوښه زی د پلار کره کینې او بل څوک په نکاح باندې کوي هیڅ کله د دوی حق نشته ده په کې مسلمانانو ورونو صریح قرآن په دې آیات را نازل سوی ده په دغه مسأله را نازل سوی آیات په دې نازل سوی ده امام بخاری رحمه الله مستقل باب کې کودلې لا یحل لکم ان ترثوا النساء کرها دغه مسأله باندې د حدیث علامه ابن الحجر په فتح الباری کې بیا بحث کړی علامه ابن جریر په خپل تفسیر کې شهاب الدین الوسی په تفسیر روح المعانی کې امام قرطبی رحمه الله او علامه زکریا کاندهلوی رحمه الله او نور علما او نو هر څوک چې دما ده خبر اوري مسلمانانو ورونو باید مونږ چې د سینې سلوک يهود بن اسرائيل باندې چې غوی بنیمای کتاب نیمای احکام منل نیمای بینه منل دغه یو صریح تکر د چې مونږه له قران سره کو الله پاک دې په مونږ باندې رحم وکړي الله پاک دې مونږ مسلمانانو مشکلات حل وګرځي الله دې مونږ ته دې توفیق راکړي چې مونږ ټول قران ومنو الله مو جوړ لر ورونو الله محافظ ناصر سا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.